د مینې کرامات د خپل ایمان می اوریده پزله کې د شپږم مانزه ځان می اوریده او زستا د خپل مخ په تفسیر ټول ګناګار کړم د یو ملا مینا منل د ځان می اوریده حیران شوم اوږدې ساګانې می شروع کړې جوانده ام او دخپل قتل ایلان می آورده پا ولو می ددوار ملائکو مشغولتی آوا دخپل و گناهون و طول داستان می آورده رختیا دگیلو دک لس پکوی یو مسکا گندل شند ناستو مچانان می آورده گردشت زمانی تا چور لیدم در ویش رو خانه تخپل غگ نکاس دیو مکان می آوریده او نن دا جمی ماخام دا جرش پدا پوست شبنمی باران بهر وریږي غاړه د اور او خیام شروع کیسه ده د شاعر سر او ستار مهین غږیږي ټنګ او ټکور د ژوند ناز او مستی د جانان شړنګ د ځوانۍ کې پټ شاتار د غم وهي خندا مستی د ساقی بود پرستی د ساقی ساندی د مرگ سرا د گنگرو شرنگ وی او نن د چم ماخام د جړیش پدا پوس شبنمی باران بهار فریگی یار شروع کری ماتا د غم قصه ده کله مسکی شی کل جریگی او نن د جمی ماخام د جریش پده پوست شبنمی باران بهر وریگی.